سبستا پا ذہن کے وہ سوال راضی دا آگے جواب در تکوں ذہن کے بعد سوال دا راضی چی مولی سے زخو ار سار سورہ یاسین لولم و دا ماجت خو پورا نشو زخو ما خام سورت واقع لولم و دا ما فقر و فقہ خو ختم نشو او مولی سے دا ما خو مور نا جوڑا دا او سورت فاتح لولم و چوب کوم بے اخو جوڑا نشو دا ما رونو خبر با انزان پوئے کے یو جسمانی سی زونه دی اگا عقیده نگواری لکه دو بزس کم دا عقیده نگواری که عقیده می پیشتا که نیشتا نو دا ما مره با یخی او تنده بختمه او یو روحانی سی زونه دی روحانی سی زونه کلک مضبوطا عقیده گواری او زبا داغی یو مثال در کم جتاسو بی پیش مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیه نازمونگ دا علماء دیوبند سرخیل و سرخیل اور دیر لوی کار ددنا خدای غشتے رے بہر میدان کے اللہ ددنا ددن دیر لوی کار اور دیر لوی خدمت غشتے رے دا غیو کتاب دی تسہیل المواعث یو واقع پکی لیکلے و یو ملاسب دا جمعی تقریر کا نیو ذلی دا جمعی پرد بسم اللہ الرحمن الرحیم فضیلت بیانا نو دا ملاسب پا جوش کے را رہے نو سوئی علکہ ہوئی چی بس سوکم بسم اللہ وی کنا نو پا دریاب وردو چوبکاو و نیخ پی تیرے گا خپا با دن نلم دیگی یارا چه دیو یو بانده سی ناستو اگه استاجی خدای را سرخشه چه دم دی راتاو خو زو خوچی منزل رازم نو پلار دریاب دی سین دی نو چه پاگی رازم نو کشتی علا پیسی ورکوما دا دی طرف نمو دا اگه طرف نم خدا چه دم دی راتاو خوز با بسم اللہ وایو بس رازو با پی خپا با نلم دیگی چه منزیو کو سنگ لانا او دریاب تاو رسید او بسم اللہ الرحمن الرحیم او چپ اکلے او پی نیک ورہ رہے یقیناً اگر سر تا پوری وطا او پیم لامدہ نشوا اس تیرازی بسم اللہ ہوئی چیزی بسم اللہ ہوئی او چپ کئی خپین لام دیگی وی اوزا لے دی ملاسب لدعوت او پستا جی منگ سر بزی دعوت لا لال بشو چی دا جمعی منزی سنگو کو دا دریاب خوالا ورو رسیدہ نو بانڈیسی خودم زدکڑیو اگو پا دریاب ورتو او مولا سے بریکو نراخ کل نیگو درید او بانڈیسی تو استاجی رازدہ کنا پی چرتا وی زمان کور خود دی سین نا پوری غالا دیکن نوی پا سکی بزو ولی کشتے خوراشی کن نوی پا کشتے سکے نوی پا سکی بزو وی اگا بسم اللہ والا دم چی تا ماتا خولو اگا ہوایا کن رازدہ را پسے وی منگر کے منگر کے یا استاجی تا چی اگر پا تقریر کی ویلیو وی چپ شاگا زمون خلی ندی زمون خلی ندی ما تی اوزل چا تیلیفونو کو سو وزیپے گوختا نما و تا وزیپاو خول میدا وزیفا وایا وی تا بیرا لو نبی نما و تا وی دا خدا لکہ زبا طولو خلکو لے وزیپی اس وی مخبل سبق من خیم نما ناجولا تیو دارو بدل زخرما میں تورش ڈاکٹر لا او ڈاکٹر چیتا تا نسخو لکی او بیا دارو راوالی پا میزی و تکیر چی ڈاکٹر سیب دا برالو نخوری نو میں غصر چی اگر کم سیٹسکوپ دی دا مازدگار با پیدا لووی چیزا بستا دا ما دا خواتیات مریضان را دی نو زبا دا کم کم مریض دارو خورم او ناجولتی دارو بزا خورم نو میں بیمار تی او دی پی بدل زبا ایما یا روی دا منگا غا خلی ندی نو ایما تا وی میں بستا خلی جو بس دا نسوارو خود کانا ہے دا اگا خلی ندا صرف نسوار پا کیا چھے میں دا یروی دا من خلی میں نم بدا خدای علی کنا یاو کلیمہ پی وی کنا آو درود شریف پی وی کنا آو میں ودی پم پی وی کنا دا مارون خبر تک متوجش نو خبر میں دے پوری کولا چی اگا استاجی و توی زمانگ اگا خلی ندی وی استاجی دا سے نکی گی تا دم خولے دے او زب پی اقی وقت نا لگیا ما مل پی کو را کمال اللہ سے کزی ڈوب کلم مراز را پس او کزی ڈوب نو کلم رازا استاجی وی خان اب آنڈی سیتی مخیر استاجی و پسید اگا وی بسم اللہ الرحمن الرحیم و چپ اکلے اپی نیک روان دا سے لکا پا موٹر ویچے سڑی دی او استاجی خپی دا سے دا سے کی گی استاجی اخ پیٹنگ گے کہ گوری غر کے گے دا والے دیکھیں نکتہ شوا مولان شرف علی سے وہی چھ چا دم خولے دے دا آقا یقین مضبوط ندے یری گی او چھ چا زدکڑے دے دا آقا یقین مضبوط تے پینے غراوان دے نو روحانی اسبابو کی عقیدہ و یقین دے ضروری شے دے
چته وچه فاتحه کې شفا ده پدې کلک یقین ساته دا رسول الله مبارک د خلې خبره ده کلک یقین ساته ته ګوره چې شفا ده کنه ده او چې تا خو پنځه ګولې مخره صورت فاتحه دې موي نو خو عقیده دې ټیک نه برابر نه ده نو زمارونو قران ډېر د برکت کتاب د چا کلام جواب راکا شوق سره وایا بچارا غلی دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول وای صلی الله علیه وسلم او زمون ستاسو د هدایت ته پر زما قسم په خدای د قران نک بهترین نسخه بلشتہ